سلام ستړي مسي وخت مو په خیر نن چهارشنبه د زمري اسد لسم او د جولای 1.5 نیټه ده له شمشاد وبچو خبري ټولګي ته مو هرکلی کوم روانه خبري ټولګي کې مو د هیواد سیمې او نړۍ له مهمو پیښو خبرو پیل په مهمو سرچو د صادراتو کچه یې د وارداتو په پرتله کمه ده په تیر کال کې د افغانستان د سوداګرۍ حجم شاوخوا لس میلیارده ډالرو ته رسېدلی د مسعود پزشکیان د لوړې مراسمو ته تللی و د حماس سیاسي دفتر مشر اسماعیل هانیا په تهران کې ترور شو د چارو پرمخ وړلو خبرداری یې ورکړی د تیر حکومت یو شمیر سفارتونو د بهرنیو چارو وزارت وروستۍ پریکړه ننګولې او په هند کې د ځمکې ښویدنې په پیښه کې له 1500 زیات کسان مړه سوي دي ګڼ شمیر نور موضوعات هم لرو درته خو پیلې په دې کوو چې په تیر کال کې د افغانستان د سوداګرۍ حجم شاوخوا لس میلیارده ډالرو ته رسېدلی صنعت او سوداګرۍ وزارت ملت ته د دولت حساب ورکونې په کنفرانس کې ویلي په تیر یو کال کې له افغانستان نورو هیوادونو ته د 1.8 میلیارده ډالرو په ارزښت صادرات او د څه باندې 8 میلیارده ډالرو په ارزښت واردات سوي دي دغه وزارت زیاته کړې چې په تیر کال کې سل کارخونې پرانستل سربېره شاوخوا زر تولیدي او صنعتي شرکتونو ته جوازونه او څه باندې 650 شرکتونو ته تعرفې ورکړل سوي دي د حماس سیاسي دفتر مشر اسماعیل هانیا په تهران کې ترور شو د فلسطین د حماس سیاسي غورځنګ مشر او رهبر اسماعیل هانیا په ایران کې وژل سوی دی ایراني رسنیو دغه هیواد د سپاپاستران په حواله خبر ورکړی چې په ایران کې د هانیا کور په نښه سوی او هغه او یو ساتونکی وژل سوی دی د ایران د په نوم ایراني رسنی دغه خبر تایید کړی خو تروسه د ایران حکومت اسماعیل هانیا د ترور په تړاو رسمي څه نه دی ویلي په دوام سره حماس غورځنګ د اسماعیل هانیا ترور تایید کړی روبرټس خبري اژانس د حماس غورځنګ د اعلامیې له قوله خبر ورکړی چې په تهران کې هغه د اوسېدو پر ځای برید سوی او نوموړی یې په نښه کړی دی په اعلامیې کې ویل سوي چې حماس غورځنګ په تهران کې د صهیونستانو په خیانانه برید کې د اسماعیل هانیا پر وژل کېدو خواشیني ښودلې دا په داسې حال کې ده چې د حماس غورځنګ د سیاسي دفتر مشر اسماعیل هانیا د ایران د پزشکان د مسعود پزشکان د لوړې په مراسمو کې د ګډون په موخه تهران ته تللی و اسلامي امارت د حماس غورځنګ د سیاسي مشر په وژنه ژوره خواشیني ښودلې سرپرست حکومت د یوې اعلامیې په خپرولو سره د حماس غورځنګ د مشر اسماعیل هانیا په مړینه خواشیني ښودلې او د نوموړي ترورې لارویانو ته د مقاومت ایثار صبر زغم مبارزې او په همدې لار کې د عملي قربانیو درس بللی دی اسلامي امارات د اسماعیل هانیا وژنې له امله د وژنې له امله د نوموړي کورنۍ او د حماس غورځنګ غړیو او لارویانو ته تسلیت او ډاډګرنې مراتب وړاندې کړي دي په اعلامیې کې افغان حکومت له اغېزناکو لورو په ځانګړې توګه اسلامي او عربي نړۍ څخه په کلکه غوښتي چې په سیمه کې د اسرایلي یرغل او وحشتونو په مخنیوي کې خپله ټوله هڅه وکړي ایران وایي د حماس غورځنګ سیاسي مشر اسماعیل هانیا وینه به ضایع نه سي د دې هیواد بهرنیو چارو وزارت په دې هیواد کې د حماس جهادي غورځنګ د مشر پر وژنه خواشیني ښودلې او د فلسطین ملت د دې لامله او فلسطین ملت ته د دې لامله د تسلیت مراتب وړاندې کړي د ایران د بهرنیو چارو وزارت په خبره کړې خبر پاڼې کې راغلي چې په تهران کې د اسماعیل هانیا ترور به د ایران او فلسطین ترمنځ نه ماتېدونکي اړیکې به زیانمنې بلکې لا پیاوړې کړي په خبر پاڼه کې د دې پیښو د جزئیات او لا زیاتو څېړنو ته ترسراوي خبر هم ورکړل سوی دی خو تروسه د حماس غورځنګ پر مشر د برید مسؤلیت چا نه دی منلی په استرالیا او سویس کې د تیر حکومت قونسلګریو د بهرنیو چارو وزارت وروستۍ پریکړه
پریکړې ته غبرګون ښودلی. د سویس په جنیوا کې د تیر حکومت د قونسلګرۍ په خپره کړې اعلامیه کې د بهرنیو چارو وزارت پر هغه پریکړه نیوکه کړې چې له مخې به یې په ځینو اروپایي هیوادونو کې سفارتي او قونسلي چارې د نه منلو وړ اعلان کړې. یاد سفارت په اعلامیه کې ویلي چې د عمل د دوه اړخیزو او نړیوالو ژمنو ښکاره سرغړونه ده او د قونسلي خدماتو غوښتونکو لپاره د زیاتو ستونزو رامنځته کولو سربېره به د افغانستان قونسلي او ډیپلوماټیکو اړیکې د راتلونکي لپاره وننګوي. په اعلامیه کې زیاته سوې چې دا پریکړه به د هیواد د ټولو وګړو سربېره هغه کسان چې په وروستیو کې بېلابېلو هیوادونو ته کډوال سوي له ستونزو سره مخ کړي. اوس هم څو لنډ بهرني خبرونه. په هند کې د ځمکې ښویدنې په پیښو کې له 150 زیات کسان مړه شوي دي. د راپورونو له مخې د هند په کریلا ایالت ویناج سیمه کې د ځمکو ښویدنې له امله تر اوسه شاوخوا 150 کسان مړه شوي دي. په راپورونو کې راغلي په دغه پیښو کې لسګونه کسان لا تر اوسه نادرکه دي چې د موندنو لپاره یې هڅې دوام لري. د هند لومړي وزیر نریندرا مودي د ځمکې ښویدنو په پیښو کې د مړه شوو له هر یو کورنۍ سره 200 زره هندي کلدارو د مرستې امر کړی دی. په هند کې د ځمکو ښویدنو پیښې وروسته له هغې تېره ورځ رامنځته شوي چې د دغه هیواد د هوا پیژندنې ادارې په یادو سیمو کې د شدیدو بارانونو د ورېدو خبرداری ورکړی و. امریکا په عراق کې د ولسی پاڅون پوځي مرکز بمبار کړی دی. د نړیوالو رسنیو د راپورونو له مخې د امریکا پوځي الوتکو په عراق کې د حسد الشعبي په نوم د ولسی پاڅون پر یو مرکز هوایي بریدونه ترسره کړي دي. له دې سره امریکایي سیمه ییزو امنیتي چارواکو چې دغه ډول بریدونه یې په عراق کې د خپلو ځواکونو د خوندیتوب او دفاع لپاره مهم ګڼلي ویلي، په بریدونو کې د موسیب وسلوالو پوځي مرکز په نښه کړی دی. چارواکو د حسد الشعبي ډله چې شاوخوا 150 زره پوځي ځواک لري د ایران د سپای پاسداران ملاتړي ګڼي. امریکا په عراق کې لږ تر لږه 2500 ځواکونه لري چې د دغه هیواد د ایستلو په اړه د عراقي چارواکو سره یو لړ مذاکرات هم شوي دي. او وروستی خبر دا چې امریکا پر هغه شرکتونو بندیز ولګاوه چې ایران ته د بی پیلوټ الوتکو او توغندیو د جوړولو په برخه کې مرسته کوي. د دې هیواد د خزانې وزارت په یو اعلامیه کې ویلي چې ایران، چین او هانګ کانګ پر هغو وو شرکتونو بندیز لګولی چې له تهران سره بی پیلوټ الوتکو او توغندیو په برخه کې همکاري لري. د اعلامیې په یو برخه کې راغلي چې د دې بندیزونو له تطبیق سره سم به په یادو شرکتونو هغه همکاري بنده کړي چې له ایران سره د پوځي ملاتړ په برخه کې ترسره کیږي. د واشنگټن له لورې په تهران نوي بندیزونه په داسې حال کې لګول کیږي چې د دغه هیواد نوي ولسمشر پرون د لوړې مراسم ترسره کړل. د دې مهال خبري ټولګه همدلته پای ته رسیږي. ستاسو له ملتیا یو نړۍ مننه. ښه وخت ولرئ.